پاتمه په اختر کې دیم پاتمه نوم چې دا ولی اختر کې خلک نوم بدلای نه ما وی چې کوم کاکا ډیر خاندل غیر او پیسې ورکو هغه کاکا ډیر خاندي تاسو نوم دی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پروگرام دے یتیم اواز سر عظیم ستاسو دے اخلاص خادم الیاس سہارا خضر مند راغلی سوات تا پا سوات کی رشا گٹا دا فضل کریم مرحوم دا بچانو سرناسیو فضل کریم مرحوم دا بچانو دا غمونو او دا دردونیو ڈک داستان دا ننسم دا اولان دی تاسو دے اخلاص پا پردہ کتلیو پروگرام آگا برخ دے تاسو نوی کتلی دا غی وڑغون تا حصہ گورو بیا با انشاءاللہ پا نوی جون نوی سہر او نوی سپر خبری کو زمون سر او سای بیوستی دا بیوستی می چڑھائی خوال خانکانی می چڑھائی بس تیری کے وقت اچھے اچھا پلان نہیں بیا اس سم نکی تیسا تر گرانی گرانی بیا کنا یو کلاس کیو سر دا دیکھ پلی لکھا پڑو نیا خبال قوڑی دے لے سر میسا نا نا حرمت پروگرام نمبر 231 د درې مې برخې سره یو ځل بیا تاسو په درون خدمت کې حاضر یو هغه وکړو دا هغه سلګو په بدل کې بچانو تر ولې غلې تاسو 486722 روپو په شکل کې ډېری زیاتې خوشاله او دا هغه به تاسو اندازې کېږي هم نن چې کاکیانو ماشاءالله کم خسته خسته کپڑے کم خسته پیزارونه په مخونو باندې ډېری زیاتې خنداګانی د کور کې ډېری زیاتې خوشالیاں هم دا هغه کور دی کمی کې چې زمونږ شپږ خورځې دي یعنی د دوه بچانو واده شوې دي څلور خورځې به د کور دي او سره زمونږ هغه خورې هم ده یو داسې امید یو داسې اسره نه و چې سبا له به یو کاکي به د کور کې غټېږي دی له به مزدوري کوي خو الحمدلله د اخلاص په پرده باندې دومره څه وشول چې له دې خویندو به هغه غم اوس په زړه باندې نه وي چې یاره میاشت بعد به د کور له څه خرچه د کمزګي نه به راځي نو الحمدلله یو ښه روزګار کې به انشاءالله چې دوی هغه پیسې بندې شوې وي د خورای نه درې بچانو سره به هم یو څو خبرې درې کوو د دوی په نوي ژوند او تاسو ته به لږ ډېر ښکارېږي هم کمی ښایسته کپڑے پیزارونو د بچانو په مخونو باندې خنداګانې د دې خبرې وضاحت دی چې حالات لږ ډېر دلته کې هم بدل شوي دي خو ما ته ښکارېږي نه ځکه زه تاسو ته ګورم چې کاکیانې خاندي او که نه خاندي زما خو ته خیال نشته ستاسو ته خیال دی کومه کاکۍ ډېره خاندي نو هغه زموږ سره کمنټ سیکشن کې تاسو یعنې دا ایک نمبر کاکۍ دسې د دو دغه تین او هغه چار بہرحال اب تاسو موږ سره کمنٹ سیکشن کې شریک وای تاسو نوم دی فاطمه فاطمه څنګه یې او په اختر کې دې څه نوم فاطمه په اختر کې دې فاطمه نوم چې دا ولې اختر کې خلک نوم بدلای نه نه بدلای درته وې دوه مزداري جامې په هزار دا چرته جامې دا دی واغستا چا دا واغستا تو مور واغستا مور سره اوس پیسې شته بل ځل خو چې زه راغلی مو پیسې نشته را سره اوس سره شته ها کم ځای نه سره رالی دلته سره رالی ها چرته کې خزانه دی برانډا کې مونږ دی وا کم ځای وا تاسو مونږ درکړې لکه دا تو هغه خزانه دی کمی چې مونږ درکړې کنه هغه کا کار علی گلی وی پیسې مونږ سره پیسې کم دي خدر اته وای کنا مونږ خوراله مونږ یې ځپات ما سره بلګ غپو لګاو مزیداری جامې بغه کاکا ته خو چا چی پیسې را لګلی په هزار بو ته خو د شنه بنگلی او پټ او ماشاءالله ګولونه نو اوس چې مونږ رالو دونه غپ مو لګاو تاسو له بس لګي پیسې هم درکو نو تو بیا مال سره کې پیسې تو هم پیسې راکې ماشاءالله نن خورز دلک زو مالدارې دوه والا 100 روپے براکې دا بټولی راکې سودی لستی ما خو پات ما وای چې ته په پیسې راکې زه به تاله کوګې درکمه ها کوګې کوګې بر الله کې ورې چا کاکا د پارم یو کوګې والم شهیدا اختر کولې څه څه دي ځان اغستم پېچالو پلاک پېزار او پراک او دغه بنگلی مخه کاکا د کنه سیو ته شلنګا وره غتا اختر کې مور پیسې در کړې سونا ډیر شی در کړې ها نو کاکا وې پات ما اوس ما ته دوا کای کنه ته بوته سوي دوا وته کې څه دوا وته کې خوشاله
خوشاله شي نن بخا مخا خوشاله کی چې تا په دې حالات کې ویني وس لګرا کوزه شي چې دا ټول پراک ویني شابه د کاشانی چې دا دې شي ویني نو بیا به خوشاله شي کنه ها هغه ته وس وګوره او خنده ته ها کمی سره ګبول ګمرا ته دې سره کده غي سره سلمی سرا اول خودی دا جامع گورونو لگی تو لکو ٹیو خواه کاکا تا تم جامع خواه کنا اگا بلا بوتا مو خواه ہاں چی یو شانیا یو شانو ترا پاس ہے زی وارے گتو وستی تا پوسو کوئی جامع کمی خکولی دی زمان کدا پات ما تا پوستیو چا جامع خکولی دی آن بس دا برا تا آگوی بیاوی سی دا کین شاباس تا شنم دے کاؤسر کاؤسر سنگے اختر څنګه تیر شو کال سونه کولې ډېر تا ځان څه څه غېستو جامې باندې اور سره ما غېستو ما وی چې کومه کاکا ډېر خاندل غیر او پیسې ورکو خو هغه کاکا ډېر خاندي تاسو نوم دې ګلالای صرف ګلالای خادره ته تاسو کولې چوم کې سلورم کې ستن ډېر زیات خاندي جامو پیزار اتانو تا تب کسی خان دیو پس ایکی کنا حالات سنگ دو نظر بدل شو بچی دومره خیسته خیسته جامو پیزارو نو کم زین نالا مور دل واغست ناغ روز خو مور دخل تسم جلل وی پیسی نیشتا و تاسو طول خواپاوی کنا کم زین رال تاسو راکل تا دیری پیسی سه کاروبار روزگار سو شو کنه سخ داغه دا وست پتا سو بانده خوش خبری هم را نکای زیره کنه توی چی پاخیره که تو آیو آقا کاکا وی دی مونگ تا سه دعا کهی کنه که بلالای بسو اخپل ترونو تا ماماگانو تا تروریانو پا دیگه دیری پیسی را لگه لیوی اگوی تا بسو آیه خدا دی خوشحال دیر دعا کن دیر تلال مکن دوست پر ارتا پر روجا کم کن اور روزو کی بم کو سواد کے بوس بیا روزہ راضی ہاں بیا روزہ رانی دے رہا دلتا ہاں بولی پروس کال بابلا روزہ نہیں ایبا پروس کال بابلا روزہ می کنا پروس کال بھائی قبل کال بھائی پروس کال بھائی چیز پہ خبر پوئے گی اگر پہ پوئے شو کنا السلام علیکم وعلیکم السلام سب خورے پتیر جو نو پدین نه جون کدا منس کی چکم سفر شو پ لگ وخت کی حالات سمره بدل شو ډیر پگی بدل شو شکر الحمدللہ اقتدی ست سره مدد وکي د مسافر سره دیم خدای وکي زمون د وړو مشمانان سره مدد کو زمون مشمانان ډیر خوشاله دي اختر کی زم خوشاله ماړه میم خوشاله دي خدای دې ستاسو مونږ ته کې دا غو سره دې مخ دې وای کی ځان لدی ساغست وختر لګنه نه ځان مسنه دې غستی وړو لمی غستی دې کندا ولې دونه کنجوس اوس خو پیسې راغلی وی خو ما چې په دا واړه می خوشاله شې دو خوشاله اینو زه خوشاله ایم نه نه چې کوم پیسې در کوم په دې کې جوړا و نه غستنه ګورې سه پیسې به بیا جرمانه په تور واپسی صحیح دا بلم وکی لدی په سم خانه دې وای بلم کنه زم چې واړه می خوشاله کنه واړه خوشاله دي ماشاءالله ګوره دې جامع خو خپل واړه لم نه دی غستې ګوره دومې بولیو بازار ته خپل ځنه ده خو خېګړې دی غستې دي تاسو نو اخبات په بازار کې خپل مرزه واغستار سه لار نه رستو دقه لار به وی بیا غې نه دی بولی ما سو کال به کی پینځم کال روان دي سلور کال پوره شو دی پینځم دی پینځه کال پس می بوتلې دي سلور کال که په دې کې خو زما په خیال د دې کاکای دا پیل زلو کنه چې ځنه په خپل جامع بازار کې واغست نه دی هغه سیدی له یو ابل علي مونږ ول نه دی هغهستی وس د قختر له مولا واغستی اوله می دی له نه دی هغهستی روزه څنګه تیر شو خوره روزه ماشاءالله ختیر شو شکر الحمدلله گزاره کی هغه مسافر رونه په دې کې زمو سره خويند دي چې پاګه کې د اردو ژبې دي د پښتو ول زمونږه داسې ډیر کم خلق د اخلاص سره مرستې کوي کنه هغه خلق د بروجه کې یاد ټول می یاد کی تاسو می یاد ولې هغه می یاد ورو او ټول ته می دوا کولار ما هم می دی وړو ته می اخلاص شت کې دوا وکي ټول ته دوا وکي ټول ته می دوا کوله کمه پیسې تاسو لاغلي پاګه باندې سر روزګار شو خوره
هغه می دخل ته روزګار لور کړی دی زموږ په دې ځکه ډاکټر د عباس تینوم دی هغه وی چې زموږ خپل کاروبار په کې مونږه وي ساره به سره مینوې طالب کله میاشتې پیسې به د الله ځي وي نوی مې گزاره به دې پ کېږي څونه پیسې مو لور کړي سلور لکه یو 50,000 سلور لکه یو 50,000 روپۍ هم ډاکټر صاحب لور کړي او جی هغه څه کاروبار پکې هغه خو داسې دغه والدین وایي چې کدا مشینانو پنکې لکه یو شی بل شی داسې زونه علي خرسۍ لکه دغه کاروبار دی بي تاسو سړی په خپل پیژنې مطمئن یاتي په خپل مول د پیسې په خپل خوخه ور کړی او چې په خپل مول ور کړی دی ته نه بدوم سره راځي خورې لکه کسړی سوچو کې کنه د ماشومانو به خامخا د یو دوه اختر روټۍ لګي د دوی د سکول جامې پیزار لکه څنګه چې د اختر راغی بروز بیا د غټ اختر دی نو دومره به انشاءالله ګټه کېږي چې ماشومانو هغه یو خوشحالي به بحال وي په یو وخت باندې او جی جمعه چې دا ماشومانان مې خوشحاله چې زه خوشحاله یم لکه دونه گزاره به مې کېږي تمه به مې که نه که دوکان نسیه سره والم نو تمه مې وته چې لکه دغه پیسې راشي جوور به کمه اوله خو مې دغه تمه نه وه که څه وجو مې خواړه اسکل که څه نور ناست دوکان خو مې نسیه څه نه شو راغستل او اوس مې دغې ته تمه ده دغه حالاتو کې خو بیا اکثر دکانداران نسیا ورکوي هم نه کنه چې راځي به د کم ځای نه او جی نه ورکوي جو څوک چاته ګوري هم نه ورکوي هم نه نسیا او راغستې هم نشمه که نه وایي د کم ځای نه بر الله کې او جو اوس مې دغې ته تمه ده شکر الحمدلله الله دې رحم وکړي او الحمدلله څنګه چې د خورې خبرې وکړي نو دغسې د اخلاص ته د ډېرو زیاتو خلکو تمه ده د ډېرو زیاتو خویندو سترګې دي او 155 کورونه د یتیم آواز پروګرام ته اوس هم په ویټنګ لیست کې دي چې هغه انتظار کوي چې یاره زموږ به کله نمبر راځي او د اخلاص ته ماتې ګوډې کیمرې به زموږ په درشل باندې هم کولاویږي چې زموږ هم لکوټي د یو وخت خوشحاله د بچیانو نصیب شي خو چې دا یو نیم سل کوره ختمیږي د دوو کالو کې نو امید دی چې دوه دوه نیم سوه درې سوه به نور هم راغلي ځکه چې هغه وخت له کېدی شي چې موږ مردان سوه به په دغې علاقو هم پروګرامونه شروع شوي ډېر زر دی انشاءالله او د خورا یو خبر و یو امید پیدا شوی دی چې میاشت بعد به څه پیسې راځي او دکاندار له به ورکوو نو الحمدلله دا اخلاص د خلکو یو امید دی او اخلاص څه دی اخلاص والا تاسو یې الله تعالی دې تاسو له ډېرې زیاتې خوشحالۍ ډېر لوی عمر د روغ صورت او د روغ صحت سره درکړي که سوچو کو زموږ سره څلور بچیانې ناستې دي په دې کور کې د ګټې وټې هغه یو امید هم نه و چې شل کاله بعد خو یو ماشوم لوی شي مزدوري بوکې خو زه دومره ده الحمدلله چې تاسو غونډه کې رونه خویندې جمدی دي او داسې خلکو سره ډېرې مرستې وکړي بلکې د داسې چتونو لاندې کمې خبرې کېږي او یوې یوې خبرې ته سوچ کې خورې یو خبر وکړی 15 کاله بعد مې دوی د پلار د مرګ نه بعد بازار ته بوتله او په خپله خوښۍ کپړې وکړي نو دا د یو انسان سوچ کې چې زموږ هغه یو یو ریال یا درهم دینار رنګی په کم ځای لګېدلې ده او څنګه خلکو ته رسېدلې ده دغه فیصله یې په تاسو ده خرمندو څنګه چې تاسو پروګرام لومبې برخه کې ویده خورې لراله 486,722 روپۍ هغه کې 451,000 روپۍ دا غرور سره انویسټ شوې دي 20,000 روپۍ دوی ته میلو شوې چې کاکیان له کپړې په هزارونو د اختر څخه خوشحالۍ واخلي 15,722 روپۍ د دوی زموږ سره پاتې دي خورې ستاسو چې کومې 15,022 روپۍ زموږ سره پاتې وي دا پیسې تاسو ولې مطمئن یې چې ستاسو کومې پیسې راغلي وي تاسو ته پوره راورسېدې او جی هغه پی پوره را رسید یا هغه مسافر رونه خويندې کم چې خپل بچان د رزق نه یو نه را شو کوي تاسو سره مرستې وکړي هغه خلک هم تر کم هدا په دعا کې یادي چې تر کم پورې چم دا یم دا ډوډۍ خورم دا دغه کوم دا به زه د هغې پورې جو یادومه په دعا کې هر ماښامې د ورځې څه ټایم کې دغه کوم به زه یادومه دا دوه روپۍ چې راورېږي دې به کې به هم زه دوا کوم دا دې به کې هم زه دغه کوم دا دوه پاره آمین خا خدمت اردو دا غرور سره هم تاسو ملاقات کو کوم سر چودی پیسې انویسټ شوی دی زه به چیک درې تا تاسو هم د ځان سره بوزو زمو سره اوسه اخلاص په دې خدمت خدمتې ګور چرت د هی چان پنا نا دی چان پنا نا دی خدمتې ګور چرت د هی چان پنا نا دی الحمدللہ امید دی تاسو به ډیر زیات مطمئن یی د کاکیانو نوې ژوند دغه زول ژوند نوې سحر او نوې سفر راغلی چې درې ته ډاکټر پروان الله صاحب سره ناسیو آر جی گروپ کې د یو آفس په مټه کې هم دی د نن سمو دوړه د موږ الته کې هم یو انویسټمنٹ کړو د مټیو فیملی وا او دا یو آفس د دې دلته به چې درې کې دی ډاکټر صاحب نو پوښتنه کوو کمی 451,000 روپۍ چې د دې آر جی گروپ اینڈ کمپنی ته میلاو شوې دي د دغې بچیانو هغه بچیان کوم کور کې چې شپږ خویندې ژوند کوي رور نشته پلار نشته
کمی پیسې چې راغلی وي بیا هم بې اثرې د هغې د روزګار دپاره د هغې د چلولو دپاره په هغې کور کې هغه لاسونه نه و چې هغه پیسې چلولی وي او په کور دننه هغه بچیانو خپل د وخت روټۍ خوړلی وې. ډاکټر صاحب نه د هغې حوالې سره پوښتنه کوو چې دوی په دې روزګار کې کمی پیسې بندې کړې دي هغې بچیانو ته به څومره منافع کېږي څومره به مطمئن وي او دوی د یتیم آواز پروګرام نه د اخلاص نه څومره مطمئن دي ځکه چې خپله هم دوی وایي کله چې هغه پروګرام شوی هغې نه بعد وایي موږ د اخلاص پروګرامونه ډېر په شوق باندې وکتل کتل هم دی وایي بیا به یې هم ګورو. ډاکټر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ستاسو ډېره ډېره مننه شکریہ چې زموږ خوا ته راغلی او ټایم هم راته راکو او دومره بروسه او دومره دغه چې هغې خلکو خدمت موقع تاسو مونږ ته راکړه چې کم خلک پسې مونږ مقصد هم دا ګرځولی ده چې د خلکو ته مونږ څه وکړو د معاشرې د لویدلي خلک چې کوم دي چې دا راوچت کړو هغه د خپل سیستم کمپنۍ په حواله سره نور هم چې داسې صحیح نه مونږ چې د دې په حواله سره دا خلک راوچت کړو نو د هغه ډېره ډېره مننه ډېره شکریہ چې هغه اعتماد تاسو مونږ ته راوړو هغه ډېره زیاته مننه ډېره مننه ډاکټر صاحب غلام خوشحاله رہے او کمی پیسې چې تاسو ته میلاو شوې دي د روزګار کې د هغه مسافر دي د خپلو بچیانو د رزق نه یو نوڼۍ راشوکی رالیږي دلته کې داسې بچیانو له چې بې وسه دي بې څوک دي شاته څنګه چې ما وایي که نه هغه لاسونه پسې نه چې دا کور مخ په وړاندې بوزي دغې پیسو باندې خو ماشاءالله تاسو کوم آر جی ګروپ کې چې کوم روزګار کوئ د هغې والې سر به دوه درې خبرې وکړي او هغه مسافرونه چا چې خپلې خوشحالۍ رالیږلي د هغوی به څومره مطمئن وي د دې نه چې دا پیسې کمو لاسو له راغلي دي په دې کم روزګار کېږي نو انشاءالله چې هغوی ته به څونه امید تاسو ورکوئ چې راو دا پیسې په ښه لاسو کې دي او په ښه روزګار کې انشاءالله بچیان به مخ په وړاندې ځي. زمونږ سیستم چې کوم دی او دا کوم پیسې چې دلته انویسټ شوي دي نو الحمدلله که زه ومن مونږ سیستم کفنی جوړ کړي هم په دې بیس باندې ده هر چا ته مونږ انویسټمنټ اخلو هم نه بس د داسې خلکو انویسټمنټ چې اره هغوی څه کولی نشي مطلب هغه په خپل یتیمانان دي یا زنانه دي هغه روزګار څه کولی نشي په دې باندې نو هم د دې خلکو دپاره مونږ دا سیستم جوړ کړی ده او د دې خلکو په وجه د دې خلکو په دعاګانو سره چلیږي هم ځکه چې په دې باندې مونږ مختلف قسمه داسې دغه دی چې رننګ پراجیکټ چې زموږ سره کوم دي نو هغه 30 نه اباو دي په هغې کې مطلب زموږ سره ګولډ دی خپل هوټل دي شادی هالز دي په هغې کې فرنیچر انډسٹری مونږ سره ده هاوسنګ سوسایټي پراپرټي مختلف قسمه مطلب د 30 نه زیات چې کوم دي نو زموږ سره خپل پراجیکټ دي او د حکومت پاکستان نه باقاعده رجسٹر دي چې هغه ایس سی سی پی سیکورټی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان ایف بی آر حکومت پاکستان چې کوم اداره ده ټیکس والا مونږ هغوی ته ټیکس هم پی کوو نو الحمدلله دا اداره چې کوم ده دا کفنی چې کوم ده نو الحمدلله ښه مضبوطه ده او د دې داسې لکه پیسې چې د یو جب نه راوخلی دی بل جب کې کېدی داسې مطمئن وي انشاءالله چې هغوی اوسي او دې پیسو ته به هیڅ نقصان نه رسي او په دې چې کوم هغوی ته کوم منافع میلاویږي نو د ګټې په حساب سره څومره ګټې نو تقریبا دا اوس 451000 روپۍ چې کوم دي نو راوند اباؤټ دی د 1516000 نه واخله د 21223000 روپو پورې به دوی ته ماهانه میلاویږي اتار چړاو پکې راتلی شي ځکه چې بزنس ته کله زیات شوی کله کم شوی خو د 1516000 روپو نه واخله د 21223000 روپو پورې به دوی ته ماهانه په دې پیسو باندې چې کوم دی نو هغوی ته ښه په ټایم باندې هغوی کور ته به رسي هغه بچیانو ته. دې کې ستاسو چې کوم پیکیج وي هغه زما خیال یو پیکیج 41000 یعنې دوی یوولس پیکیج اخیستی شوي دي په دې کې د دوی یوولس پیکیج اخیستی شوي دي زمونږ یو پیکیج چې کوم دی نو هغه 41000 روپۍ ده مطلب زموږ سره چې شیرز اخلي او کس نو هغه شیرز چې کوم دی مونږ ته اماؤنټ دی خو دی چېره 41000 روپۍ دي د دې 41000 روپو مطلب در چې زموږ سره کوم فراډ کې زموږ سره الکترانکس هم د دنیا شی فراډکس دي پای کې موټر سایکل مختلف قسمه او تاسو چې 30 نه برابر پراجیکټ سي نو زموږ سره د دې 40000 روپو نه کم 41000 روپو نه کم پراډکټ نشته په دې وجه باندې مونږ ته دا یو دغه خو د رچره دغه نه یو پکې تاسو زموږ سره کم از کم دومره کولای شي نو د هغې په حساب سره د دې 451000 روپو جوړیږي 11 پکې جنو جوړیږي په دې 11 پکې جنو باندې کم از کم د 15-16000 روپو نه واخله د 21-22000 روپو پورې د تلی شي د کاروبار دغه پورې خبره د دین زیاتې دی هم شي خو نارمل د دقه پورې د راتلی شي دوی ته میلاوي ان شاء الله. خ ډاکټر صاحب غزل چې ملاقات شوی نو تاسو غالبا د اخلاص پروګرام نه ډیر زیات واقف نه وای هغې کې درې څلور میاشتې ووتې اوس څنګه چې موږ رالو تاسو چې ما پروګرامونه وکتل اخلاص چې کوم خلک مخ په وړاندې بوتلو کې او کردار ادا کوي په هغې کې اولنی رول که زه تاسو ته ما اولنی رول پکې د مسافرو دی او هغه مسافر چې کوم د بلاک مزدوري کوي کم ټیکسي چلوي کم خپله هم یو سخت ژوند کوي لکه داسې ډېر زیات هغه پیسو والا خلک پکې هم نشته ټول لیبر طبقه دا زمونږ غونته زمونږ غریبانان رونه دي زمونږ خویندې دي په مسافرۍ کې سو په دې وطن باندې هغه خلک مرسته کوي هغه خلکو به حق کې سوي
د داسې خلکو خو که زه تاسو ته ووایم نو سوال هم داسې وکړو چې د هغې خلکو احساس او د هغه زما سره په دې زړه کې دومره دی چې د هغوی الفاظ نشته چې زه د هغه خلکو شکریا ادا کړم د هغوی د دومره همت ته دومره د هغه ته حوصلې ته چې د هغوی زه شکریا ادا کړم ځکه چې دغه مسافر خلک او د مور پلار بچو نه خویندو ورونو نه د دې خپل وطن نه د دې نه بهر ورک دي او بیا هم په بل ملک دي او خو هغوی ته دا احساس دی ځکه چې په بل ملک دي دنیا یې وکتله نو هغوی ته د خپل ورونو د خپل ملک د خلکو د عوامو د دوی ته احساس دی یتیمانانو چې آی دوی بس کوي ځکه چې هغوی خلک ولیدو هغوی ته دا احساس دی نو هغوی دوی خلکو سره مدد کوي نو د داسې خلکو چې کم دی او چې د بیا د صفا د خلکو مدد هم کوي مسافري هم کوي داسې خلکو مدد هم کوي نو د دې په حواله سره الله پاک د دوی لپاره د اجر ورکوي او ډیر زیات پرې ورکوي په دعاګانو کې به یاد ساتو زه ډیر مطمئن یم د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن زه پخپله باندې هم مونږ فاونډیشن چلو چې د هغې زه پخپله باندې چیرمین یم آر جی ویلفیر فاونډیشن زموږ سره خپل د سیستم ویلفیر فاونډیشن هم دی ستاسو چې کومه منډه تړله ده او ستاسو چې کوم همت دی او د مسافر ورونو ستاسو سره څنګ په څنګ باندې اوږه په اوږه باندې ولاړې دي نو دا ډیر زیات غټ همت دی زه تاسو اپریشیټ کوم او اینی ټایم هر ټایم کې که زما د وجود ته هم ستاسو ضرورت راځي او د دې تغتم ضرورت راځي ان شاء الله چې منی بدن نه ډیره زیاته مننه ډاکټر صاحب خوشاله اوسه ها قدرمن دا پروګرام دی یتیم آواز امید دی چې تاسو به ډیر زیات مطمئن یی تر دې دمه که تاسو زموږ د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ زموږ د فیسبوک پیج لایک کړئ اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن وسی وهای د دې علاوه تاسو موږ فالو کړئ په انسټاګرام چې در رسیږي هر آواز تاسو ته په وخت باندې تاسو د پلی سٹور نه زموږ د اخلاص ویلفیر په نوم ایپ هم ډاونلوډ کولای شئ او هلته کې هم د یتیم آواز تاسو کتلی شئ یو ځل بیا تاسو هغه رالېږلي پیسې په داسې لاسو کې دي الحمدلله چې بچیانو ته به میاشت بعد دومره څه میلاویږي اخورې هلته یو خبر وکړه اوس هم دا سوچ نه چې دکاندار نه خو به قرض راوړو خو ورکړه به د کم ځای نه کېږي دومره به وي چې زه میاشت کې به سر راشي نو انشاءالله چې دکاندار به دروازې له د راتګ نه مخکې هغه خورای د دکان په دروازه باندې څه نه څه پیسې ادا کړې وي خوشحاله اوسئ آباد اوسئ د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ کیمرامین عمر اسرائیلیا سهار الورکه اجازه د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ